سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. انجکم آیات تلاوت شوے دے بدی کی سلورم مانع ذکر کئی آداد جسنگ تاسو دے خلق سرا جہاد کوئی جنگ ور سرا کوئی حالان کی دا خلق ستاسو نسبدار دی او دارنگی دا خاندان او دا نسب او دا صلہ رحمی پا اسلام کی لوی حکم راغلے دے داغی جواب پا دی نینی آیات کی ذکر کئی چی سوک پا ایمان باندی کفر لترجیح ورکی او کفر خوخی داغی پا اسلام کی داغی دا نسب او داغی دا خپلولی اس حیثیت نشتا دے حیثیت بالا پیدا کی گی چی او انسان ایمان لب کفر بانی ترجیح ورکی او ایمان خوخی دا پا دی آیات کی ذکر کی. یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تتخذو آباءکم منی سی تاسو آباءکم پلاران خپل و اخوانکم اورون خپل اولیاء دوستان ان استحب الكفر علی الایمان کچرتا خو خیدیو کفر لرا علی الایمانی پا ایمان باندی ومن یتولهم اواسوک چواوڑی دلو دیو تا منکم ستاسنا فاولائک هم الظالمون پس دا کسان چی دی هم الظالمون دیو ظالمان دی دا حق صرف صحابہ کرامو ادا کرے ہو. یو صحابی دے ابو عبیدت ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ آدھا بدر پو میدان کی داغی پلار درے پیرے داغی مخل راغے دی زوی دا قتل ولو دا پارا پلاری دا کافر و پڑھ لکی دا مسلمان چوے ہو بچے دو زلہ ور لمخل راغے نو آگی تے مخوارا ہو مطلب دا ہو چی یرا ٹک دا کافر دے خو پلار میں دے وی پا دریم زلبانی ورل بیا مخیل راغے وی چی بیا ورل مخیل راغے نو آگی پی دا توری وار وکر آوائر تاو اوی وی ویل چی دو زلم استاد پلار ولی خیال و ساتلو حالن کی اسلام کی دا دی خیال ہم ساتل پکار ندی خو تا بیا بیا زمان مخیل رازی دارنگی یو بل صحابی دے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوے دے اگے چکل اسلام راوڑو نو دے پا مدینہ کی دخپل و ملگرو سرناس دے اگو تا قصہ کئی چھ زباب لار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پا بدر کی دو دری زلا زباد غشی لان دے راغلو یعنی زما غشی تا مخامخ شو زما دا معاشی لان دے راغے خماوی چی پلار می دنو غشی می پیونا چلاو وی پلاری تیرے دلو آگی دا خبر واوری دلا و ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخ پل زوی توائی وی شکر و باس چی زما دا غشی مخیل نہیں راغلے کنا پا دیسی ٹیم کی تا دا اسلام مقابلی لراوتے وی بیات زما زوی نوی ما پتا بانی دا ہی لنکاولا دا دا صحابہ کرام حالتو عبداللہ ابن عبی ابن سلول دا دی زوید عبداللہ دا لوی منافق چی دے دا مدینی دا دی زوید او کلک مومن دے پیو دا مدینی نا بہر پیو سفر کے عبداللہ ابن عبی ابن سلول منافقینو تویلو ایک مونگ مدینی تا لانو
نو دا راغلیا خلق چې کم راغلی دی نبی علیہ السلام یادو چې دا خود مکی نه راغلی دی وی چې دا راغلیا خلق نبی علیہ السلام او داغه ملګری دی راغل دی او زمونږ پر اوټو باندې مشو زمونږ په کلی کې اوسېږي کدی زل مونږ کلی ته لاړو نو مونږ به دا ذلیل خلق دا د مدینې نه وباسو وی د دې زوی واورېدل وی زوی راغې د مدینې نہ بہار ودرے دلو خپل پلار ته ای ویل توره را استلی و چې تر سو تا دا اعلان نه کړي چې زه ذلیل یم او د الله پیغمبر عزت مند دی تر هغه پورې را نه مدینې ته نشي داخلي دی مجبورن پیدا اعلان وکړو بیا پرې خو دو دته ویل کېږي محبت د الله او د رسول دلته الله پاک وای خپل پلاران او رونا دا کچرته کفر خو خی په ایمان باندې نو دا په دوستۍ باندې نه نیسی دا ولی ته د اسلام اهمیت دارنګ د پیغمبر اهمیت دارنګ د الله د توحید اهمیت په خپل پزړه کې کینه په دې وجه باندې نبی علی السلام فرمای و تر هغه پورې یو کس مؤمن نشی کېدلې تر څو چې زاغې تا د خپل حال د خپل مال او دا هر سن ورته زه محبوب نشما من والده و ولده و الناس اجمعین دا مور او پلار نه ورته زه خوږ نشما حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په یو موقع باندې نبی علیہ السلام ته وای ودا الله رسول دا هر سن راته ته ډیر ګرانه خو زما د زړه نه زما خپل ځان نه نه او دین علاوه چې سدي د هر سن راته ته ګرانه و نبی علیہ السلام ورته وی چې نه بیا یو ته دا حدیث ویلو چې تر هغه پورې یو کس مؤمن نشي کېدلې حتا اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین چې تر څو ورته زه د هر څه نه زیات نه یم ګران شوی و عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وایي چې د الله رسول وس راته ته د خپل ځان نام زیات ګران یې نبی علیه السلام وایي الان یا عمر عمر اوس د ایمان کامل شو نو دی خیال ساتل دا صحابه کرام دا خیال ساتل دے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار دے ابو قحافہ پستر کو بانی اڑن دے دے پہ موقع بانی نبی علیہ السلام پسی بدی ردی وی علی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سڑے ہو جو دیر نرم مزاج والے ہو دیر در گزر والے سڑے ہو پہ دیر آپاسے دو خپل پلار لے سپیڑا ورکڑا اور تو ویل ویت تا خود پیغمبر تا زما مخکی ردی بدی وی دا ولی دا ایمانی جذبه وا دا غو ایمان پا دیوانی مضبوط شوه و سلح حدیبیا کیگی پاگی که دا مکی دا مشرکین و یو سردار را غلی ده غالبا مسعود نم ده دا غی اگر نبی علیہ السلام توائی وی دا تاثر چی دا کم مخون دی دا با دی سبا پا نی ملار کی پریگ دی دا دیو پا سر بانی تا مک لگی گا او د مکی د مشرکین مقابله ته مو درېګا صحابه کرام ناسو هغه ورته ورخولې دا مخونه بده پری دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته را پاسې دو او ورته ویلې ته د لات منات شرمگاه وسټې لات منات د بوتانو نمونه وو ورته ویلې هغه د متیازو زیونه وسټې زبد خدای پیغمبر پرېګدما زبد الله د پیغمبر نو تختم په نیملار کې دا داغو ایمان مضبوط شوه ہو نو دل دام اللہ پاک وائی چه تاسو خپل پلاران او رونا کچر تا دا کفر پا ایمان بانی خوخی نو دیو با پا دوستی بانی ننی سی او چه سو کو تا ورواو لی دلو نو بس دا ظالم دے دا ظالم انجام اغاو بیا بدی وس با دی لان دی آیات کی اتسی زونا ذکر کی چه کدا اتسی زونا دا تاسو تا دا اللہ و دا غید رسولنا او دا اللہ پا لارکی دا جہاد نغوری نو بیا انتظار وکی چی دا اللہ عذاب دا باندی راشی قلتا و توا پیغمبرا انکان آباؤکم کچرتوی پلاران ستاسو و ابناؤکم او زامن ستاسو و اخوانکم او رون ستاسو و ازواجکم او بی بیان استاسو وعشیرتکم او قبیل استاسو خاندان استاسو قوم استاسو الگه دا زمونگ دا قوم دیگه دا دیسی وایی که نا دا زمونگ دا قوم یو تڑا دا
دلتا با دا بحر سڑے دا حق خبر نا کئی جسے خلق وائی کنا داوے دلتا دا بحر ملا چراشی آغب زمون دا تڑی خلاف نا کئی دلتا با حق صرف مونگا وائیو دلتا با عزت صرف زمونگئی کبل کس دا عزت او دا حق خبر کئی نو آغیبانی و بندیزی دسی چرتا کئی دیشی وعشیرتکم او قبیل استاسو وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا أَوَغَا مَالُنَا اقْتَرَفْتُمُوهَا جِغَتَلِ دِتَاسُ أَغِيلَرَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَتِجَارَةٌ أَوَغَا تِجَارَةٌ أَسْتَاسُ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا چیری گئی تاسو داغی دا کوٹکی دلونا ومساکن ترضونها او آغا کورونا ترضونها چی خوشالوی تاسو آغی تاسو لراها غا احب الیکم کچرت دا دیر غروی الیکم تاسو تا من اللہ و رسولی دا اللہ دا توحیدنا و رسوله او دا پیغمبر دا طریقینا و جہاد او دا جہاد کولنا فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی فی سبیلہ پلار دا اللہ کی فتربسون انتظار کوئی حتی یأتی اللہ بی امری تردی چراشی اللہ بی امره بحکم خپل باندی والله لا يهدي القوم الفاسقين والله هدايتنا ورقي قوم فاسقان تا دا تسي زنائي ذكر قلل چكا پلار زوين منغوائيو کنا علاك بس خبر با دا اللہ دا پارا کهو وڈانگي با دا رور دا پارا وو یرقا رور دی پنا جائز شخو بیابام وسر ودره گوه تاکی ایمان نشته چستا رور ناجائز کئی پکار داده دا ایمان تقاضا دادا چی تخپل رور دا ہوئی چی ناجائز مکوا ظلم مکوا دا بل سرا داغیم لا تلب نجوڑی گی ولی زکا حدیث شریف کی رازی ظالم مٹ مزمتول دا ہم ظلم دے چستا رور ظلم کئی پو بل باندے او تا داغی پس ملا تلکی گی داغی مٹ مضبوطے دا خطور سر شریکی پو ظلم کی ستا دا انصاف تقاضا خو بدائی چی تاق پل رور خلاف ودرے گے چی ظلم بنکے زیادے بنکے دارنگی دا حد نب تجاوز نکے نستا رور آبا دا گناہ و دا ظلم نرامنشی زمونگا معاشرہ گڑا وڑا شوی دا دارنگی وڑو کے معشومی داغی عقل تا خبری تا نگوری اور اپاسی داغی بسر بانی رشتی نی جوڑی داولی یر زماز زوی دے لیکن ستاز زوی دے خود بلم زوی دے کنا تا چی خپل دا معشوم بسر دا بل معشوم سر ماتے نو آغا معشوم ندے سنگ چی ستاز زوی دے سنگ چی ستا پی زڑا خوگی گی دیسو خو پا آغا بل بانی با ہم دا چا زڑا خوگی گی کنا آغا ہم دا چانا پیدا دے نو حدیثی زنو اللہ پاک وائی وے کچر تا دا سجون در تا دا اللہ دا دن ندیر محبوبی خپل ولی خاندان مور او پلار رونا دارنگی مالونا کورونا دا تاسو تا دا اللہ و دا اللہ دا رسولنا او دا جہاد نا محبوبی نو بیا انتظار وکی چی دا اللہ عذاب راشی او اللہ او دسی سڑے فاسق دا چی دا اللہ پا مقابلے کی او دا اللہ دا دن پا مقابلے کی دا دیسی زنو پروا ساتی او دیسی جنو خیال ساتی دا اللہ دا دین او دا پیغمبر دا سنت خیال نہ ساتی نو دیسی سڑے فاسق دے او اللہ فاسق تا ہدایت نور گئی لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرا ویوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين
وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. چکم آیات تلاوت شوئے دے ودی کی بشارت ورکی زیر ورکی خودی تا بشارت دنیاوی ویلے کی گی چکلت دا اللہ پا دن با نکلک ودری کی نو کل کل وطا تا پا دنیا کی زیر در کی دنیا کی بتا خوشحال کی او کل بتا لزیر در کی چی تکلیفون برداشت کوا آخرت کی بستا کامیابی. دا آیاتو نا چی دی نو پا دی کی بشارت دنیاوی اغدا سی دی چی کلا ونہم کال دا ہجرت باندے نبی علیہ السلام مکہ فتح کڑا مکی تراغے مکی فتح کڑا نو دا دا وڑو کی اختر رز دا دا شوال یکم شوال او شوال والنے تاریخ دے دا مکی دا فتح کولو نرستو یو قبیلہ دا بلکہ دو قبیلی دی حوازین او بنو سقیف بنو حوازین بنو سقیف دا دو قبیلی وی دا دا مکینا دا دی طائف پا طرف باندے 80 یا 85 کلومیٹر دا مکینا لری دا یو علاقہ دا یخ علاقہ دا سرسبز و شاداب علاقہ دا او پا دی کی دا قبائل دا پا کی اسیدل دا دو بنو حوازن او بنو سقیف دا دوانا قبیلی اسیدلی او پا دی کی عجیب کمال داو چی دا دی دوانو قبیلو ہر ہر فرد ہر ہر سڑے تیر اندازو ٹریلنگو دیو چکل دا مکی دا فتح کی دلو خبر واوری دلو نو دیو تیارے شروع کو جمونگا پا نبی علیہ السلام و پا صحابہ کرامو بانے حملہ کو نبی علیہ السلام تا جی پتہ والے گی دن واغی خپل سی آئی ڈی ورولے گلو اگل آر آگی جی حالات ولی دل زی پزے تیارے شروع دا جنگ ار آگے نبی علیہ السلام تیویلا جدا قبائل دا تیارے کئی او حملہ دبانے کئی نبی علیہ السلام صحابہ کرامو تیویلے شب آل تیارے کوئی آج تیارے وہ کنو پیو روایت کی 2 لزرہ پیو روایت کی 4 لزرہ صحابہ کرام دا تیار شو جنگ دا پارا او دا دین مخ کی دمرا دیر خلق دیر جنگو نشوی خوب آگئی کی دمرا غٹ فوج اغنو تیار شوی تو چکل دا کسان تیار شو تو پا دی کی زین مسلمانان جدا خپل فوج تا وقتل نو پسڑکی دا خبر رالا چیئے را مونگا پا 300 باندے او دارنگی پا 200 باندے غٹی غٹی لخکر یا غزغل اولی دی نو دی لخکر تا بلا سوکٹنگ شی دا یو غرور پسڑکی را گئے اللہ رب العزت دا خودلا چی تاسو پا طاقت باندے او پا کسرت باندے جنگ نشے گٹلے دا خوزمات مددی نو دا قبیلان دا نبی علیہ السلام سر دا قافل روان شو دا لخکر روان شو دا درچ ونو دا دیسی پرتوا لکہ دی زین ہے دی باندگئی نچے مونگا گورو دی شو کس پوری دیسی یو طرف تام غرو بل طرف تام غرو نزدی غرو نو اپا دی مینس کی دروا و لاروا نبی علیہ السلام و صحابہ کرام چی کلپ دی دربانی وردن نشو نو دی قبیلو والا او دا سی کمال کرده و چی دوان غرو نی ورطنی ولیو او دا سی تیر اندازی شروع کرده دا سی غشی لکه دا باران غنتی که غشی برات لل نو باغی که دا کم مسلمانان چیو دا دیو دا تیتر بیتر شو او پروست بانی روان شو زینی دیسی ہو چیو سمندر پوری مند والیو او نبی علیہ السلام دا غی سر لک کسان ور سر پاتی شو باقی کہ یو دا نبی علیہ السلام ترا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ او یو ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیم پا دا لگ وقت کی ایمان را اوڑے ہو
او دا د نبی علی السلام خلاف کې دې ډېر جنگونه کړیو اوهد جنگ کې دې مشرو خو بس اسلام راوړو په دغه وخت کې دې نبی علی السلام سره روانو نبی علی السلام سپینا کچرا او پاغه باندې سورو چې کله خلق وتختیدل د دوانو طرفونه تر اندازې باران به شروع کو نو خلق وتختیدل نو نبی علی السلام د خپل کچر نه راکوشو او نبی علیہ السلام ویلا انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب چیزا پیغمبر یا مدروغ جن نیما او زد عبد المطلب زویم زکو ریا تختیدو والا سڑیم نیما او بیا نبی علیہ السلام عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تویلا چی اعلان وکا چی اید بدر او دا احد مجاہدینو او دارنگی دا بیت الرزوان مسلمانانو الی عباد اللہ زما طرف تراشی چې خلکو دا آواز واوری دو نو بیا مسلمانان راغلل او بیا یې چې حمله وکړو دغه قبیلو دیو شکست وخوړ او مسلمانان غالب شو دا اولنې شکست چې ورته معمولی میلاو شوی او نو دا خو په هغه زړه کې چې کومه خبره راغلې وه د هغې د تردید دپاره نو د هغې ذکر په دې آیاتونو کې کوي لقد نصركم الله في مواطن كثيرة پتا کہ ایک سرا مدد کرے او مونگا مدد کرے استاس اللہ فی مواطن كثيرة فزین ڈیرو کی و یوم حنین او پرزد حنین پڈیرو زین کی استاس مدد کرے او خاص کر یو ورس اد حنین دا چپاگی کی استاس مدد وکو اذ اعجبتكم كثرتكم کلاج تعجب کیا چولے او تاسو لرا کثرتكم زیات وال استاسو فلم تغن عنكم شيئا لرین کو استاسو نا دغ زیات وال شيئا حسزا ان فائدہ در نکلا تاسو تا زیات وال شيئا د حسزا وضاقت عليكم الارض او تنگ شوا پتا صبح نزمکا بما رحبت سرد فراختیانا ثم ولیتم مدبرین بیا واوڑی دلی تاسو مدبرین شاک ان کی وزا مخ کی خلاصه چی ماتا ستویل نو اس چی آیات سنگ لفظی ترجمہ کی گی نو طول خبر ذہن لرازی ثم انزل علیک ثم انزل اللہ بیا راولے گلا اللہ سکینتہو سکینہ سکینہ آرام تویلے کی گی سکون و اطمینان خدا سکون و اطمینان دا چیتا پا میدان جہاد کی دا دشمن مخی تا پروتی او پا تابان سکینہ راشی او آرام در تراشی خوب در تراشی نو دیتا اطمینان ویلے کی گی او سکینہ اور تویلے کی گی او چې ته بیان ته ناسي او باغی کې ته ودی نو دا بیا سکینه نه دی سکینه خور دی بیا ته وایي د سکینه خور نازلېږي نو د میدان جهاد کې الله وایي و ثم انزل الله سکینه بیا راولې ګل الله سکینته سکینه خپل آرام خپل علی رسوله پر رسول خپل وعلى المؤمنین او په مؤمنانو وانزل جنودا لم تروها دا باس دا جہاد دے میدان جنگ میں نزک سکینہ بکی رالا وانزل جنودا لم تروها اور آویلی گلو دا سلخ کری لم تروها چتا سنلی دل حغی لرا ملائک وعذب الذین او عذاب ورگوا کسانو تکفرو چی کفر کڑے ہو وذالک جزاء الکافرین او دا بدل د کافرانو دا ثم یتوب الله په معاشره کې چې کله هم یو انسان اذان ته ګوته ونیسي چې صرف زه یم نو هغه الله پاک ذلیله کوي دا لوی دا د الله د شان سره ښه ښایي الکبریا اوریدای الله وایي وی لوی زما صادر دی د انسان سره لوی دا نه ښایي انسان اغی سر ادا نخواهی چی دے ذات دوئی چیز دیر نیکی اما او دارنگی دا بل انسان دا زمان کمزور دے یا زمان غنت کی نیک ندے دا سی وینا ندے پکار
زکا چکہ تخپل پا عمل بانے غرش وے نام تباہ و بربادے پا عمل بانے بنا غرکے کہ شیطان جا اکثر خلق تباہ کئی نو داغی پا عمل بانے غرکی زان ورتا نیخ کارشی نو چی بیا غرور او تکبر پا گراشی نو اللہ غرکی بیا دیسی رسواشی چی نئی پا کور کی عزتی نئی پا کلی کی عزتی نئی پا اجرک کی عزتی نئی پا جماعت کی عزتی دا ولی دا پاکی غرور او تکبری ثم یتوب اللہ دا مہربانی وکڑا اللہ من بعد ذالکا رست دا دینا علا من یشاو پاغا چاچ خوخیشی واللہ غفور الرحیم او اللہ بخن کے مہربان دے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو انما المشرکون نجسون یقین المشرکان نجسون دا پلید دی اللہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی نبی علیہ السلام لے گلے وہ پا مکہ کی آگی دا اعلان کرے ہو چی مشرکان دا نجس دی نجس گندگی تو ویرے کی گی مشرک ہم گندگی زکت دی زڑا گند دی دا اللہ سر شرک کی نو انما المشرکون نجسون یقینا مشرکان دا نجس دی فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا پس ندین از دیکی گی مسجد حرام تا بعد عامهم رست دا کال دا دیون هذا چی دا دے وَإِنْ خِفْتُمْ كَيْرِ غَيْتَا سُعَائِلَةً دَ فَقِرَيْنَا عَائِلَةً مطلب دا چھے مکی تب خلق رات لان نو خلق با تجارت لرات لل دیر خلق با دنیا نرات لل نو چھے تا مشرکین بن کرو دا خبر با اچازے ہیں لرات لل چھے دیشی چھے بیاو پا مونگ بانے غربت راشی سوک بنا رازی اللہ وائی وَإِنْ خِفْتُمْ كَيْرِ غَيْتَا سُعَائِلَةً دَ فَقِرَيْنَا فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ نظر دیں چمالدار بکتا سلر اللہ من فضلِهِ دَ فَضَلْ اخْبَلْنَا انشاءَ کَخْوَ خَيْشِ اوقشان وشوہ چی بیا دا قیسر او دا کسرا بادشاہان دا غو تاجونا او دا غیو اغا میلونا اگا اللہ پاک دا عربو دا آغا باندو چوب سرونو بانے کی خودل دا عربو خلق اگا دا آغا تاجنو بات مالکان شو نو دا دا اللہ وعدو ان اللہ علیم حکیم یقینا اللہ پوہا و حکمت والدے